السلام علیکم پنانی ویلوگ کی ویلوگ بیت اس ایم کی مونږ بیا یو بارې تاسو ته مخرا غلیو زما ما سره بیا مکه زوړ پارتنر دی حاشر علی تاسو یې خپې جنې او باران خخکلی وریږي خخکلی موسم دی حاشر پته نه لګي د کور نه سبیل چیرې بار کړل په دې باران کې وته سیاد شکرن وسته ته پوس کو چې سکه حاشرا دی هاراشه ویلوگ تراشه ویلوگ السلام علیکم تیز وایا تیز وایا لن شرمی گما اشر لگیا دی پتہ نہ لگی چ سکی تا پوسٹ کو سب بلچے مل جے را بار کڑ دی وی گملے ل خور اوڑم نو پدیش پگی دتا گملے خور را یاد شو السلام علیکم سنگے خے تک تیز وایا نوری سنگے خے تو نہ تیز ہم نہ پار مر ا دس کے خور را لے پ خور وانے سکے گملے تا چ ا بگا ملو دوا چا راته یوزا د شپې ته خورې وړې دې ته خورې وړې راغوم په پنځه کې ها دې ټیم غاړه یاري خاشر لګیا دې غملو له خور راټولې پیسې دې پکې ومنته سو ستنه ده دا سنبال کې ده دا سنبال کې ده سدان روک نشي شابه باران دې لم دې زر زر کا دا اوس غملو کې چې د شپې سونه غملې دې سونه ها واغه هغه شي زم دکو ها زبلاش خبلاش خوره دراجه او کنه زګه زر زر راټوله و زر زر باران پکې وریږي او نا وخت هم دی دا ولې د دې ټیم ته خوره را یاد شو ها خوره را واغشته کنه اوسکه دا دنه کوم ورګه راځو خو چکر وبیا چکر د شپې چکر و ځانې 10 ټیم دی 11 بجې دی خلک ودی دي دا ګوره خو خپل باران وریږي نری نری باران دی خو یخ موسم دی موسم نورم یو شو حاشر وته ساده تو کړ دی حاشر باران په دون نشته وته اسې پته نه لګی ځان نه دی ځان دی راغون کړ دی دا ګوره خو خپل موسم دی باران نری نری باران دی وریږي آغا مها مخدا اپ سی کینڈ تے او دیزے کی باران دے اوکی ٹک دا بیا با انشاءاللہ پا نیکسٹ ویلوگ کی ملاوی گو آئی کہ وزدہ اس تا دخپلی پیشوگان و ریویو کو ما چما سرا کم کم کسم زاد کم کم پیشوگان دی او توتیان و مرتا کو کنا توتیان و بیا بل کشی زاد سبا دائی کی بابا صرف چکم پیشوگان اوکی ایر بردان لاحا